شرازو بسم الله الرحمن الرحیم 13 م پالمنو کې ځنې کمانډونو باندې بحث کړو باغ کې مو د برج موضوع راخسته و برج موضوع چې دا یو بیل پروګرام دی چې موږ د بیل انسټالو او د موږ د اډا پروګرامونو سره هیلپ او سپورټ کې ترڅو هغه فایلونه لاود او باغ کې په اسانۍ سره پر مثال د ایکسپورټونه ځین نور عملي کول څه په اسانۍ سره باندې اجرا کو نو برج انسټالول طریقه ډېر آسان ده برج سټاپ لري سټاپ باندې ډبل کلیک کوئ صرف تر لکه څنګه چې موږ د پرشام انسټالول زده کړی و یا د نور پروګرامونو دا دلته هم صرف تر 90% تر 80% مکمل سو نور ما ډا برج سره کم دی انسټال دی ډا برج انسټال سو نور به موږ د په پرشاپ کې راخلاص کو وعلیکم السلام په پرشاپ کې به راخلاص کو پر دې باندې وکارو کو چې څنګه موږ ډا برج استفاده کوو او څنګه پر دې باندې موږ تاسو د نور پروګرامونو سره د اډاپ یو ځای کار کوو یو واره پر دې باندې کلیک وکړئ ډبل کلیک تر 100% مکمل سو بیا په مخ کې پر دې باندې کارو اډا برج 100% مکمل سو او چې د مکمل سو اتوماتیک سره کم سو اوپن هم سو اډا برج بل هیڅ وظیفه نه اجرا کوي وازنه وظیفه دا چې د اډا پروګرامونو لپاره د فایلونو سپورټ او د فایلونو تنظیموالي او دغه لپاره موږ تاسو هغه فایلونه سپورټ کوم یا ځینې داسې د خاص عملی ور باندې اجرا کوو په شاپونه کې موږ داسې عملی لرو په نور کې چې د خاص عملی است چې موږ د اډا برج موږ ته هغه اسانه کوي نو تاسو کولای شئ اوس په پرشاپ کې چې براوزن برج مویل یو چې براوزن برج یعنی زموږ فایلونه موږ ته اډا برج کې راخلاص کړو چې کې راخلاص کړ اډا برج نو براوزن برج تاسو کلیک وکړئ ډایرکټ تاسو اډا برج راخلاصېږي اډا برج انسټال مو کوي اوس مخکې موږ اډا برج نه درلودم چې اډا برج مې انسټال کړی بس هم دغه د کار دی دغه د وظیفه چې دا پروګرامونه لپاره خپل کار فکر کوم پر شاپ یې ورسټه د غواړي ځکه موږ پر شاپ اوپن پاتو او برج مو څه پوکې انسټال مو کړ پر شاپ دا اوپن کو او بیا ورسته برج باندې په کلیک وکړو د دې یوازنۍ کار دی چې مخکې مدد ویل چې د اډاب د ټولو پروګرامونو لپاره کډاب اف ټریپک ټیک پریمیر کې فوټوشاپ او ډایشن به د دې لپاره د فایلونو تنظیمي او هغه کې فایلونو لاودي او هغه کې ځینې خاصه لنډ عملیه باندې څه پکې اجرا کوي دا بس د وظیفه ده د فایلونو سپورټ لپاره د استفاده کیږي فوټوشاپ مو راخلاص کی اوس ځم ورته چې براوزن برج زموږ فایلونه په چکه ښکارا کا په برج کې ښکارا کا نو دا غواړم لپاره موږ په براوزن برج باندې کلیک کوو موږ هغه کمپایلر چې موږ تاسو لرو هغه باندې موږ ته په اډا برج کې څه پکې ته براوز وکړي اډا برج اتوماتیک ته خلاصېږي اډا برج کله تر خلاصو پدې کې نو تاسو ټول فایلونه تاسو ښکارا کې کمپایلر تاسو لري هغه ټول تاسو ښکارا کوي که تاسو کلیک ور باندې وکړئ دا ټول معلومات هم درکې چې په څونه ډیسک لري څونه ریزولوشن لري کم کلر پروفایل لري هغه مکمل معلومات هم تاسو دلته څه پکې درکې مکمل معلومات کو زلا ډول طریقه مې چې مثلا څنګه زنور پروګرام ته لاړو بیا دلته د ځنې فایل منیو هم لري چې په کې تاسو ته کولای شئ چې پروجیکټ په شکل یا د بل فایل په شکل باندې هغه ځنې پروجیکټونه ثبتم کوي یا فایل نه ډوپلیکیټ کوي یا څرخوي لکه په میډیا براوزر کې تاسو دا کار کولای شئ چې میډیا راخلاص کړئ یا څرخوي یا غټه کې اکشنې کې دا تغیرات شولې د پر مثال د پټوس کې راځم پټوس کې د پرشاپ لپاره موږ دا یو منیو لرو د ځنې شانس تاسو مثال بیچ دی کانټاکټ شیټ دی ایمیج پروډوسر دی لینس کریکشن دی دا به الته موږ تاسو په دغه کې هم لرو په فوټوشاپ کې لرو دغه کمانډونه الته موږ ته موږ عملي کولای شو موږ ویل چې په هغه شکل سره کار کیږي نو ولته په مثال دغه ملکوم لاود فایلز انټو فوټوشاپ لایرز نو پدې کې تاسو زیات فایلونه ته انتخابوي هغه د اتوماتیک د چش په شکل د راخلاصي د لایرو په شکل په مثال راځم دغه یو څو فایلونه په نشه کوم ټول سره ځم ورته په فوټوشاپ کې تاسو وکړه لاود فایلز انټو فوټوشاپ لایرز چې کلیک ور باندې وکوم اتوماتیک ماته یو ډاکومنٹ جوړه کمپایلر چې ماته انتخاب کړو هغه هر فایل د یو لایر په شکل راخلاصي چې په شکل راخلاصي د یو لایر په شکل سره کساس باید مخکې چې موږ فایلونه ساده اوپن وکړو هغه هر ماته یو ډاکومنٹ په شکل راخلاصي چې په شکل راخلاصي د یو ډاکومنٹ په شکل دلته چې کمپایلر نه ما انتخاب کړو هغه بیل د یو لایر په شکل راخلاصي هر ابجیکټ یو لایر کې تر راغلی انټرول په وړ ډاکومنٹ کې داخل خو په بیل لایرونه کې مثال په لایر کې دا اکثر علي په بل لایر کې دا بل اکثر علي په بل لایر کې به دا بل اکثر علي یعنی ټول د لایرونو په شکل باندې اوس ګورئ تاسو پامې کته ساده اوپن وکړئ په مثال کې ساده کنټرول او یا اوپن وکړم په دې کې زه دوه یا درې یا څلور اکسونه انتخاب کوم پرې کوم البته هر یو ماده د یو ډاکومنٹ په شکل راخلاصېږي په شکل راخلاصېږي د یو ډاکومنٹ خدا غا سانتیا موږ د برج په واسطه ترلاسه کړل چې موږ غواړو څو اکسونه د لایرو په شکل راخلاص په یو ډاکومنٹ کې نو موږ شیرزو براوزر برج کې موږ تاسو فوټوشاپ کې لاود پروفایل سو انټو فوټوشاپ لایر دا رقم ځینو رسنتاویم د برج په واسطه کولای سو موږ تر سره کو چې خپل په دې فایلونو کې ایډیټ دي پر مثال د فایل روټیټ کول د فایل پر مثال ایډیټ کول پر مثال پریټ کې زما ورته موږ د فایل یو سلاتیا درجه وسره خو فایل ډایرکټ له څه درجه وسره خدي یو سلاتیا درجه
کېدای شي په ملټیپل فایلز باندې د کار وکړي ملټیپل فایلز انتخابوي ورته د ټول فایلونه اصلاحاتي درجه وڅرخو اوس پر مثال اکثر وخت تاسو په ټلیفون کې چپاکسونه اخستې وي په مثال یا ټلیفون چپنې ولسوي یا کوژ تاسو غواړئ صدا کوي ټول په پلاټ ټول انتخاب کې د په برج کې تاسو اسانتیا لري دا نو د فوټوشاپ د پاره تاسو فایلونه ټول منظم کړئ بیا نو فوټوشاپ کې ډایرکټ خلاصوي یا په دې میتود باندې خلاصوي بیل پارک سم خلاصو او بیا څنګه چې مو انتخاب کړل بیا کوم لاوډول کوم بل پروسس باندې جلا کوي ته د نور پروسسونه هم موږ لرو چې دا پروسسونه موږ تاسو وویل چې بیا فوټوشاپ کې وای پر مثال لینس کریکشن دی ایمیج پروسیسر دی فوټ مرج دی دا ته فوټوشاپ کې موږ لرو بل ته به ان شاء الله خبر باندې کو به ان شاء الله دا اسانه کیږي نو دا د براوزر برج وظیفه او چې موږ ته غزموږ فایلونه په اډاب برج کې سبق راته ښکارا کوي بل موږ ته کلوز اند گو ټو برج درلودي کلوز اند گو ټو برج هم دا وظیفه اجرا کول چې دا زموږ ډاکومنت اوسنۍ کلوز کا او چیرې ولارسه برج ته ولارسه نو ډایرکټ د زموږ ډاکومنت کلوزي او مرچ شرح خلاصي یا ډاب برج ته خلاصي کلوز اند گو ټو برج ډاکومنت بند کا او چیرې ولارسه برج ته ولارسه نو ډاب برج انستالول او دا استعمال هم نه ان شاء الله تر حد پر زده کوو نو نن پته کې کلوز پاتنه دغه کې یو کمانډ ستا په دې فوټوشاپ کې نستل ته براوز ان مینی برج نوشتای چې نوشتای مینی برج مناقشه برج براوز برج کې انتخاب خو مکمل تاسو دا پروګرام راخلاصي بل ته پاتنه فوټوشاپونه کې په مخکنی ورژنونو کې ستا براوز ان مینی برج دې کا ساده مینی برج نوشتای هغه چې تاسو انتخاب کوي تاسو د برج د پن په شکل خلاص دی ډاکر په شکل په مثال کې د لایرونو د خلاص دی پن په شکل سره تاسو مکمل برج د پن په شکل سبق کې تر خلاصې ام اینه ما کار باندې راکول سره څنګه چې په برج کول کوم پښتنه د ډیزاین است ساده ریورټ هم ویل و چې اخیری واره ایمیج موږ په هر شکل ثبت کړي کوم بیا کمیډیټ پک شو کو غواړ خپل ایمیج بیرته خپل ونه تراول دغه د پارچې څخه استفاده کو ریورټ څخه استفاده کو سم خلاصو ایکسپورټ کې موږ مختلف کمانډونه ځین سره موږ آشنا یو ځین سره ناشنا یو په دې کې لومړی کویک ایکسپورټ از پی ان جی ګوري موږ د عکس لپاره مختلف ډول فارمټونه لرو پی ان جی یا پورټیبل نتورک گرافیکس دا هغه ډول عکس دی چې بیک ګراوند معمولا موږ تاسو نه بکش کارو یا دا هغه ډول عکس دی چې موږ غواړو یو خاص سایت پر مثال یو سایت رنگ ورنو کو خالص پاتې سي ترانسپیرنت پاتې سي هغه بعد موږ په کوم شکل باندې ثبت کوو په پنځه شکل سره ثبت کوو معمولا دا لوګوګان ټاپګان تاسو ټول دي هغه په کوم شکل سره باید ثبت سي په پی ان جی پورټیبل نتورک گرافیکس نو پر دې باندې تاسو کلیک کوئ تاسو هغه کوم ایمیج تاسو انتخاب کړئ په موقع ته پنځه شکوي او نمبر ته پنځه شکوي هغه تاسو په کوم شکل باندې ثبت کړئ په پی ان جی شکل سره به ثبت کړئ اوس پامې ګورئ دلته دا رقم نه تاسو دغه پر مثال د پی ان جی شکل ثبتوي او تاسو واځي دغه اسمان رنگ نسبت کړئ دلته به تاسو هغه رنگ لومړی ډیلیټوي چې ډیلیټ مو کوي بیا هغه کوم رنگ تاسو ډیلیټ کړی وي هغه رنگ په ډاکومنت کې سره ثبتېږي نه پر مثال اوس ما د سپین رنگ ډیلیټ کړ اوس غزرا سم دا زموږ ډاکومنت په پی ان جی شکل سره ثبت کوم رنگونه چې ما ډیلیټ کړی دي هغه په ایمیج کې نور سره راځي هغه پاکس کې نور سره راځي دا چې وظیفه په ایکسپورټ کې کویک ایکسپورټ از پنځه انجینر تاسو یو د چش په شکل ثبتې د پنځه په شکل سره ثبتې سم خلاصو داغه څخه وروسته پسې موږ تاسو ایکسپورټ از لرو چې لرو ایکسپورټ از ګوره ایکسپورټ از پنځه موږ تاسو یوازې په پورټیبل نتورک گرافیکس باندې ثبتوي په ایکسپورټ از کې بیا موږ نور فارمټونه هم لرو د پنځه څخه بغیر جی پی جی پی ډی اف پر مثال یو واکس پی ډی اف شکل ثبتوي یا په مثال د بل ډاکومنت په شکل ثبتوي د سی ډي ار په شکل ثبتوي لغه د لپاره چې استفاده کوي د ایکسپورټ از څخه استفاده کوي ایکسپورټ از باندې کلیک کوئ تاسو براوزینګ منیو ته راخلاصئ په دې کې تاسو لومړی هغه لایرونه د ښکار کوي کوم لایرونه چې تاسو انتخاب کړی اوس معمولا تاسو یو لایر لرئ دوه لایر کوم لایر ایکسپورټوي مثال که زیات لایرونه ولرئ ټول ایکسپورټولای شي بیل په کوم فارمټ باندې ثبتوي دلته موږ پی ان جی جی پی جی جی اف اس وی جی دا معمولا د درې سره د څلور سره د عکسو فارمټونه دي بیا د عکس تاسو کولای په خپل خوښه پراپرټي مونږ انتخاب کړئ اوس ما عکس پر مثال ریزولوشن پر مثال یا اندازه 1280 په 200 کې تاسو کولای شئ د عکس تاسو ایکسپورټوي هغه د لوټ انتخاب کړئ چې پرخوانه دونه ورکا او جګوال دونه ورکا او غټوال نږدېوال دونه ورکا هغه اندازه ورته انتخاب وي کوم اندازه تاسو ورته انتخاب کړئ د په هغه فارمټ باندې تاسو څنګه ډاکومنټ سبا کېږي ثبتېږي نو عکس مخ خو راځي غټیږي خو څه خو راځي پکسلونه زبا کېږي ته به خو راځي ځکه رنګ نه لري دی دلې ځای پر ځای وو سکیل چې ځکه کېدای ځای پر ځای پریویو د ټیک مارک دی لري کنه لري ځای پر ځای کېدای دلې تغیر ته معلوم سي کنه 204 راځي پریویو یو څه وخت نسی چې پریویو تاسو ښکار کوي سم خلاصو نو ایمیج خود ته کېدای په هغه شکل باندې پریویو سي ځکه ته غټ سکرین نشته بیا تاسو ایکسپورټ کې هغه عکس به تاسو ستونزه پیښي هغه به ډېر غټ راغلی وي خو ما ریزولوشن به ډېر کم چې د یو معلومات ستونه غټ دی اوس دونه غټ دی
هغه نظم څه وکړ 240 مغټ کړ پریوی څه وختونه وي د خلاص اوس نو د ستنځ په بده کې ده موږ خو فکر کوو چې عکس دغه غټ تیم اما خو د دې کوالټي دغه د غټ عکس په شکل نه ده کوالټي کمزور ده کوالټي هغه کښنه عکس په نظر ده اوس نو د عکس او کښنه عکس نو مونږ په کوم توپیر نشته ریزولوشن چې بیس غوښتل اوس کته د بیس خو شي جوړه غوښتل څنګه ذات ورکه هغه به ډېر پاتې دي ولته د موږ یو لایر لرو ایکسپورټ آل ټول ارڅو د ذات لایرونو درلودل تاسو کولای ټول ایکسپورټ کی اوس موږ دا عکس په تقریبا 9.9 ام بي ځایونه چې چې موږ څه وکړو ایکسپورټ نو ایکسپورټ اس کې تاسو کولای شئ په ځنه بل فارمټونه باندې خپل د غایمې څه وکړئ ایکسپورټ کړئ بل په ایکسپورټ پریفرنسز کې د ایکسپورټ سیټینګز دي دا غڅ خو اوس مشتریږي چې معمولا تاسو کویک ایکسپورټ کوئ نو تاسو په کوم شکل ایکسپورټ کوئ ترانسپرنسي ورسره ایکسپورټ سي کنه سمالر فایل دا ایکسپورټ چې فایل ز ایکسپورټ کوم معمولا سمال سایز ته اړه داز نو پراپرټیز دي چې به ورسره چې لپاره دی باندې په پریفرنسز کې ښکارو او سیو فور ویب د هدف څه دی دلته موږ ته د عکسونو ټوله په پنځه یا په نور فارمټونو سره ثبتي خو د ویب د پاره چې د پاره د ویب د پاره ګوري د ویب د پاره معمولا د عکس بعد په بیل فارمټونو حساب سي په خاطر د دې چې ویب ته کله موږ یو عکس اپلوډ او بیا ویب سایټ راخلاصو البته بعد ډیر کم اندازه ځای ونیسي عکس بعد نه کې شک عکس خو اندازه به څه ډول وي کم وي نو که تاسو داسې واکس جوړ کړی کو غواړئ چې د ویب د پاره حساب کړئ نو چې ځکه استفاده کوئ سیو فور ویب کله ایس دام بیل فارمټون سره تاسو جی پی جی فارمټ سره 500 سره خو د خبره ده چې د ویب د پاره حساب کې معمولا فایل ساز یا څه کم راځي چې راځي کم راځي کوالټي څه ورته کمزوري کوي په خاطر دې چې د ویب کې په اسانۍ سره لاوډ سي البته به ځینې مشکلات پیښ نه کوي دغه معمولا سلایسر مشتاس لرو سلایسر مشتاس پرېښو چې سلایسر به هم پر دې باندې لږ خبرې وکړو سلایسر وظیفه دار زموږ دغه کس پر څو ټوټو باندې بشي چې باندې بشي پر څو ټوټو باندې مثال یو ټوټه سول لازم ورته وایم چې پر دې ځای باندې دغه کس په بل ټوټه جوړ اوس نو دغه ټوټه څه فائدہ کوي دا ټوټه د دې لپاره استعمالېږي ګوري دغه د انټرنیټ په پیجونو تاسو خلاص کړی دي پر مثال د یو عکس راغلی په ویب سټ کې بس سر کې نیمه راغلی نیمه په فوټر کې راغلی نیمه چې راغلی نیمه هډر کې نیمه فوټر کې نیمه راسته خواته پینو کې راغلی نیمه چې په خواته نو دلته دغه عکس موږ په شای کې د ویب سټ لپاره ډیزاینو هغه موږ د سلایسر په واسطه په ټوټو باندې بشو چې باندې بشو په ټوټو باندې نو چې په ټوټو باندې ویشل سو بیا موږ کولای دغه هر ټوټه جلا جلا سب کو بیا په ویب سټ کې په هغه ټوټه څه کو پاسانه سره لاوډ کو اوس خبره ده کچیر مو سیو اس کار کوي سیو اس دغه مکمل ایمیج په یو شکل یو ایمیج ثبتېږي خو په ایکسپورټ کې کچیر سیو پر ویب تاسو انتخاب کړئ ځکه زما کار د ویب سره دی نو دغه د عکس هر څو ټوټه تاسو جوړ کړی و هغه هر ټوټه به جلا جلا څه کې د سات به کې نو تاسو په کم فارمټ سره ثبتوي ځنه نور اضافه پراپرټیز هم لري بل مثال زور توان چې په انجی اته بیت سره ثبتوم نو سیو باندې کلیک کوم چیرې ثبتای ورته په ډیسکټاپ باندې یو نوې فولډر ته جوړوم ورته وایم چې دته به څه نمبر کې ایکسپورټ نمبر کې په دې فولډر کې څه وکړه سیو کړه هغه کوم سلایسونه چې موږ تاسو خپل ډاکومېنټ کې جوړ کړی و هغه ټول سلایسونه بهر یو څه کې جلا جلا سره اوس موږ څو سلایس جوړ کړی و یو سلایس دوه سلایس خو خبر لدا ده دغه سلایسو تر مابین نو ټوټه هم راځي دا به جلا جلا ثبتي په مثال دا مې ټوټه راځي دا مې ټوټه راځي نه هغه به یو ټوټه نه ثبتي هغه به هر 4-5 ټوټه جلا جلا څه به کې ثبتي اوس ګراسو په ایکسپورټ فولډر کې وګورم د ایمیج په نامه سره اوس تاسو ګورئ زموږ من پارت یو دی انور اضافه 4-5 سایم څه وکړل سره ایکسپورټ کړل نو ایکسپورټ کې کچې تاسو سیو پر ویب انتخاب کړئ نو دا تاسو عکس د ویب د لپاره ثبتي چې معمولا کوالټي سم کوالټي سره ځاو لاوډینګ ستونزې ډیر نه پېښي او کچیر تاسو سلایسر کار کړی وي نو سلایسر په واسطه به تاسو دغه هر پارت جلا جلا څه کولای شي ثبتولای شي د سلایسر هغه هر پارت د سیو پر په واسطه څه کولای شي ثبتولای شي نور په ایکسپورټ کې موږ د بل خاص نه لرو دلته موږ تاسو لایرز ټو فایلز لرو دغه رقم څنګه رندر ویډیو لرو یا خپل موږ تاسو ډاټا سیټس فایل لرو چې دا مخکې ان شاء الله روان دي درسونه په هغه درسونه کې بیا ورسره راګرځو پر دې باندې ان شاء الله کار کو یواز په دې کې دا سیو پر ویب باب د خاص فارمټ سره ثبتول او په پنځه شکل ثبتول په ایکسپورټ کې هم دال سره یاداشت لري پسې موږ تاسو جنریټ لرو په جنریټ کې لمړی ایمیج اسیټ لرو ایمیج اسیټ بس بعد خیر وایو دغه څو شان پکې ساختي ایمیج اسیټ او بل دلته موږ تاسو ایمیج پروسیسر لرو دا څو شان موږ بعد خیر وایو هغه څه کار غواړي او څه پایلونه بعد ته جوړ کو بیا پر هغه باندې کار وکړو نن به یوازې پلیس امبیډډ او پلیس لینک پر دې دواړه باندې کار وکړو بیا به سبا ته باندې ورته پرېږدو د پلیس په واسطه تاسو کولای شئ چې خپل په همدې ډاکومېنټ کې یو عکس وکړئ لاوډ کړئ ګور یو اوپن دی اوپن کې چې کنټرول او تاسو وي هغه تاسو په بل ډاکومېنټ کې راخلاصي غوړ ته هم چې یا ته بل ډاکومېنټ کې ماته عکس مرخلاصه په همدې ډاکومېنټ کې راخلاص کړه نو هغه لپاره موږ څه استفاده کوو پلیس نو موږ به دوه ډول لرو یو پلیس لینک لرو بل پلیس امبیډډ
دا مقصص په یاد تاسو په دغه کې ویلو په اکسس کې په اکسس کې چې فورم ته بیک ګراوند ته واکس کوي هغه درې ډول وو embedded shared او linked نو دلته چې تاسو واکس دې په همدې شکل سره نو اوس دا واکس مخکې شو embedded یو بل اکسس دم پر مثال دا بیا لینک کړم د دې ګټه څه ده یا ترمنځ توپیر څه دی د دواړو وظیفه دا چې موږ په ډاکومنت کې دنه موږ ته واکس سبق راته اجدي خو فرق دا دی کچیر په غاسله اکسونه کې تغیر راغلی او تاسو کوم لینک ایمیج راخستیو نو په لینک کې تغیرات راځي خو په امبیډ کې تغیرات نه راځي پر مثال په دې ځای کې ما ریکټنګل درسم کې او دا ایمیج مثبت کې او بل کوم ایمیج راخستیو هم دا ایمیج په دې کې هم څه تغیر راولم په دې کې پر مثال دا سیو لاین ترسم ما بیا څه کوم سیو کوم اوس ګوره په دواړو کې ما تغیرات راوستل کچې دلته راسو په دې ډاکومنت کې تغیر رالی په دې کې تغیر راغلی مستطیل ستا نسته ځکه دې موږ امبیډډ انسرټ کړو څه ډول انسرټ کړو امبیډډ ته دا اصلي فایل سره کوم لینک نه لري یا دلته بیا نه کېږي دې ځکه بیا دا شي نه ځي دې ځکه بیا دا یواز دغه ځکه درځي سره خلاصو دې ځکه کثیر په دې کې تغیر راول په دې لایق کې امکان نشته چې د په مثال تغیر اوس که چې دا وهمه نو د توایده سمارټ ابجیکټ ماست بی ریسترایز سمارټ ابجیکټ څه باید وځي چې ایډیټینګ وکړو اوس سمارټ ابجیکټ وته نو هغه لینک هم لمنځي نو بیا په دې کې مشتاسو د دې ځکه تغیر ال بیا نه ځي سم خلاصو نو دا د پلیس امبیډډ او پلیس لینک ترامبل تفیرو او بل پکیج به ان شاء الله سبا جنریټ سره وایو دغه خلان دی پسې یو اخر شی بلا وایو پرینټ ون کاپی او ایگزیټ فایل انفو زموږ د ډاکومنت چې ما را خلاص کړی دغه په کار مکمل معلومات مشترک دي دا د فایل انفو ده او بل پرینټ تاسو خپل ډاکومنت چاپوي او پرینټ ور کاپی او کاپی چاپي کاپی معمولا کوالټي څخه کمزوري نو راغه پرینټي خو په ډرافټ کوالټي کې په کومه کوالټي کې ډرافټ کوالټي کې نه په خامه کوالټي کې او پرینټ کې به تاسو په خپل خواشه پر پرینټ ضرورت انتخاب ولای شي چې عمودي چاپ کې او پکی چاپ کې په کم پرینټر باندې چاپ کې سره کم چاپ کې کوم رنگونه ورکې څو کاپیان ځنی واخلي هغه ټول تاسو ته ولای شي او کچې ساده پرینټ انتخاب کې ساده پرینټ به ډایرکټ ون کاپی ډایرکټ پرینټ نو تاسو خپل پرینټ شي نه غواړي به ډایرکټ پرینټر ته معلومات راځي وای واخله چې څه وکړه پرینټ هغه کوالټي کمزور ده ډرافټ کوالټي کې معمولا ساتي کدام پروسس کو نه او اخره ایگزیټ واسطه کولسته پټشال څخه وځو نو بده کې یو څه مهم درسونه پاتې او ډیر مهم دي چې هغه امیج او سکرپټ دا ډول ډیر مهم دي سبا د خیره به ان شاء الله پر جنریټ او په پیکیج باندې به کار وکاو په اټومیټ کې به ان شاء الله څه کار سره وکړو به نور مختلف کوم پښتنه خو نشته ورسنده سره وګورئ